بسم الله الرحمن الرحیم. نننی کلاس کې به مونږه مایکروسافټ ورډ د پاغې کې د هوم ټیب په باره کې به مونږ وایو. په هوم ټیب کې اولنې زموږ سره دی کټ، کاپي او پیسټ. د دې په باره کې به مونږ وایو. ټیک ده. د هغې دپاره به مونږ ولیکو ټیکس رینډ. دا ټیکس زموږ سره راغی. فرض کا زه د دې نه دا ټیکس چې دی دا د دې ځای نه کټ کول غواړم او په بل ځای کې پیسټ کول غواړم، نو اول به زه دا ټیکس چې دی دا سلیکټ کړم. ټیک ده. دا ټیکس ما سلیکټ کو، را به شم دلته زموږ سره دی کټ. نو دا کټ باندې چې تاسو کلیک کوئ دا ټیکس به د دې ځای نه ختم شي. د دې دپاره زه شارټکټ کې هم یوز کولی شم، کنټرول ایکس باندې هم دا زه کټ کولی شم د دې ځای نه. ټیک ده. نو دا به دلته زه کلیک کوم، نو هغه ټیکس زموږ سره کټ شو. ټیک ده. دا زه فرض که دلته پیسټ کوم، نو بیا به دلته راشم، زموږ سره پیسټ آپشن دی، نو دا به زه د دې ځای نه پیسټ کړم. ټیک شو. او د پیسټ دپاره مونږه کنټرول وي هم استعمالولی شو. ورپسې زموږ سره کاپي دی. کاپي فرض که مونږه څه ټیکس چې دی هغه کاپي کول غواړو او هغه په بل ځای کې لګول غواړو، نو دا به مونږه څنګه کوو؟ نو زه به راشم دلته، فرض که ما دا ټیکس چې دی دا کاپي کو، سلیکټ کو، دلته به راشم دا زه د دې ځای نه کاپي کولی شم او د دې دپاره زه شارټکټ کې چې ده کنټرول سی دا په هغې باندې هم زه کاپي کولی شم. ټیک ده. دا ما د دې ځای نه کاپي کو او فرض که زه دا په دلته پیسټ کول غواړم، نو پیسټ خو د دې ځای نه هم ډایرکټ کېږي او په کنټرول وی باندې زه دا پیسټ کولی شم. ټیک ده. نو دا خو زموږ سره و کټ، کاپي، پیسټ.